ځان سرخان د یونیک سیګنال تاسو سره په 13 ویډیو کې د تور مار په نوم یو بیډشیټ خودلو د ډیرو خلکو دغه ډیمانډ چې انصار بای په تور مار کې مونږ ته نور رنگونه جوړ کړي یا نور رنگونه وخای نو نن مونږ تاسو ته په تور مار کې خړ مار راوړې ده کم چې ډیر وی پی او کولې ډیزاین ده د دې سایز تاسو وګورئ غټ نه غټ سایز یعنی د دې نه غټ سایز ناراضي زیاتره خلک د اعتراض کوي چې انصار بای د دې سایز وړو کې یا بیډ ډبره ده صحیح راځي نه نو ان شاء الله چې سمرم غټ بیډ یعنی 7 فوټ 7.5 فوټ بیډ ته پاره دا کمپلیټ سایز دی د دې کار او کپڑا تاسو نس دین وګوره ماشاءالله د دې د بره 4.5 لاکھ سټچ ایمبرایډي شوی دا چې سمرم استعمالوي خرابېږي نه واشي بلې د واش سره دی کې 19-20 فرق ناراضي دا په لاسو پیسو مشتمل بیډ شیټ دی سلور دی سره پلو کور دی او 4 دی سره کوشن کور دی او یو دی سره بیډ شیټ دی د دې رزیم تاسو کتلې شي ماشاءالله څنګه کار چې موږ بیډ شیټ د بره کړې اماغه شانکار در رضای د بارم شوی ماشاءالله ډیر وی آی پی او کلی انداز سره د کی تقریبا شپږ رنگونه به تاسو ته ملاویږي یو د بل له کلی رنگونه د ک تاسو د دې باقی رنگونه قتل غواړي نو زمنګ د فیسبوک پیج نه به ملاویږي یعنی پس نیک ویډیو ټیک ټاک چې موږ سمره سیزونه خو دا غي باقی رنگونه او ډیزاینینګ زمنګ د فیسبوک پیج نه به تاسو ته ملاویږي د کی تقریبا شپږ رنگونه د زمنګ د فیسبوک پیج یونیک بیډینګ پنوم دي باقی پاتې رنگونه به ټول التنه تاسو ته ملاوي کدا څوک آرڈر کول غواړي دا آرڈر د پاره زمنګ ایڈوانس پیمنٹ دا غینه بعد بس تاسو آرڈر کمپلیټ کیږي خو بهتره خبره دا ده چې دکان ته راشي ځکه چې په کیمرا کې د سیز اندازا نه کیږي دکان راتلو کې تاسو هم پیدا ده او زمنګم د دکان ایڈریس دی جی پشاور کارخانو مارکیټ جی بی پلازا شاپ نمبر 27 28 یونیک سلک بالکل اخره کې هر کله راشي خوشاله سره